سخن هفته. د شمشاد تلویزیون درنولدونکو او شمشاد رادیو قدرمنو اوریدونکو په سلامونو مو هرکلای کوم. تاسو تاوده باسونه ګورئ. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت وزیر وایي چې اسلامي امارت په اتو میاشتو حکومتداري کې شاتګ کړی، پرمختګ یې نه درلود. وایي چې حقوق بشر نقض سوی او ښځو ته هیڅ حقوق نه دي ورکړل سوي. بلخوا نیویارک ټایمز بیا په خپل راپور کې کاږي چې په تیرو شپږو میاشتو کې د اسلامي امارت لخوا پخواني نظامیان او پخوانی کارکونکي 1500 وژل سوي دي. خو اسلامي امارت بیا د دغه دوو خبرو په غبرګون کې وایي چې حقوق بشر اصلا اوس مراتیږي. په تیرو شلو کلو کې چې کله امریکې افغانستان اشغال کړی و، تر ټولو لوی نقض د حقوق بشر امریکایانو کړی. همداراز د نیویارک ټایمز د راپور په اړه وایي چې دغه راپور مغرضانه ده، او دا راپور غواړي د دغه راپور په اساس نیویارک ټایمز چې په افغانانو کې تربګنۍ رامنځته کړي، او اسلامي امارات عفو اعلان کړې ده چې له مخې هیڅ مجاهد د دې حق نه لري چې څوک وځوروي. نو دغه خبرې چې ترسره سوي دا ټول بې اساسه دي، حقیقت نه لري. له استرالیا څخه د سکایپ له لارې د بهر میشتو افغانانو د پیوستون شورا افتخاري مشر ډاکټر نور احمد خالدي. خالدي صاحب، ډېره بښنه غواړم چې تخنیکي مشکل رامنځته سو. دغه د امریکې د بشري حقونو موضوع رامنځته کړې، د موجوده واکمنۍ په اړه وایي چې دوی بشري حقونه نقض کړي. تاسو د امریکې له دغه خبرو سره څومره موافق یاست؟ دا یوازې د امریکې خبرې نه، دا د افغانستان د خلک خبرې دي. دا افغانستان خلک وایي چې په افغانستان کې بشري حقونه نقض شوي دي. دا خو موږ په پوستکو وینو، په احساسو، دا ټول خلک احساسوي. مثلا کوم موارد که تاسو یو څه یاد؟ اول خو دا ښځې په افغانستان کې د نیمایي د نفوس جوړوي. دوی که دوی هیچ حق نمیری دی طالبان دو حکومت لانده، دا دیر لوی تربیتی نده، دا دیر لوی تربیتی نده، دا یه موضوع. بل دا موضوع چی اوس زه حق نلرم چې سیاسی فعالیت بکم په افغانستان، زه حق نلرم چی یو گروپ جم کم، یو حزبی فعالیت بکم، یو یعنی جنتونی جور شی، خلق په سیاست که سهم آره، دا حق په خلقو تا نده ورکه. خلکو ته حق نه دی ورکړل شوی چې د حکومت، د دولت د په جوړېدو کې، د هغې په ترکیب کې، د هغې په اهدافو کې، په اصولو باندې نظر ورکړي. هېڅ نه شورا ده، نه لویه جرګه ده دلته، نه قانون اساسي دی. هېڅ موږ نه، حتی خپل موږ نه پوهېږي چې موږ رئیس جمهور څوک دی، زموږ امیر المؤمنین څوک دی، څوک یې نه دی لیدلی. غیب دی. دا زموږ حق دی چې خپل مشر وپېژنو. دا ولسمشر څوک دی؟ دا خو زموږ حق دی که نه؟ دا حق زموږ نه نیول شوی. خالدي صاحب، دی ځینې مسایلو په اړه چې هغه دوی حقوق بشر موضوع یادوي، دلته په بحث کې یاد شو چې دغه راپورونه بیا اساسه په دې دي چې ځینې ډلې ټپلې چې هغه عقده لري د باندې دي او له وضعیت خبر نه دي. دغه موضوعات کې اساس باید دا وي چې د خلکو نه پوښتنه وسي په داخل کې. نه، دا د هغو خلکو چې وتلي دي، هغوی هغه خلک چې دلته امتیازونه درلود، هغه بل موضوع ده. موږ اته دېرش میلیونه خلک یو په افغانستان کې، د افغانستان خلک دا چې څو تنه تلي څو زره تنه، دا هېڅ دی اهمیت ور نه دي. د هغو خبرې هم څوک نه مني. دلته د مساوات په جامعه کې حق دی، د ښځو د تعلیم تحصیل د کار حق دی. دلته د شکنجې نه، د مسمومیت حق دی. دلته دلته قانون، اوس قانون نشته. اوس که اوس زه که کابل ته راشم، زه نه پوهېږم چې زه د قانون تر حمایت لاندې یم او که نه یم. زه ممکن یم چې د یو محترم طالب په لطف باندې ژوندی اوسم، نه د قانون د حاکمیت په اساس، ځکه چې کوم قانون دوی پرسمت نه پیژني. دوی نه قانون اساسي پرسمت پیژني، نه نور قوانین پرسمت پیژني. تاسو باور دا ده چې بشري حقونه نقض شوي دي په افغانستان کې؟
بله بله نقص شوي دي دلتا دير خلق وجل شوي دي افسران دي اردو بخواني سربازان وجل شوي دي دير خلق لا درك دي اغا موجود نيدي بدي مملكت كي جيدات دو باند تساو تير شو دا په قانون په مقابل کې د حکومت په مقابل کې خلک یو مساوي حق نه لري دلته آزادي د عقیدی موجود نشته دلته آزادي موجود نشته چې زه کیر پریږدم او که نه پریږدم ما حق نه لرم چې موسیقي واورم او که وانه اورم حق نه لرم چې تفریح وکم استراحت وکم حق نه لرم چې اتحاد حق نه لري چې حمام تلاړ شي خالدي صاحب دا مله رو بیرته تاسو را ګرځو بیا هم خیر الاس خالدی صاحب کله چې د بشري حقونو نقض موضوع راپورته کیږي د نړیوالو لخوا دلته انتقادات بیا په دې دا کیږي چې تیر شل کاله په افغانستان کې مونږ د بشر ناقضین جنگی جنایتکاران درلودل د دې په ځای چې هغه محاکمه سي هغوی باید قانون منګولو ته وسپارل سي هغه بشري حقونه باید نقض نسي برعکس دغه اشخاصو ته لوی لوی القاب ورکړل سو لکه د ملي او نظامي رتبې و بل اړخ ته دوی ته لوی لوی چوکۍ امتیازات ورکړل سوې که چیرې حقوق بشر یا ځان مدافع د حقوق بشر نړیوال بولي بیا ولې ناقضین د حقوق بشر واک ته راځي ولې دوی ته القاب ورکول کیږي علیزی صاحب دلته خو مسابقه نه ده چې ته ډېر بد کوي که زه ډېر بد کوم ته ډېر حقوق تر پخو لاندې کوي که زه یې کوم پخوانی حکومت تیر شو لاړو اوس خو د طالبانو د حکومت صلاحیت دی چې دغه ناقضین قانون پنجې لاندې راشي دوی وغواړي دوی ونیسي دوی د دوی نه بسخواست وشي دا خو خلک د طالبان نه دا پوښتنه لري دا د طالبان نه دا تقاضا لري چې دا خلک راوړي محاکمې ځمکې دغه شوې ځمکې ترې بېرته واخلي دا دارایان دا عطا محمد نور چې میلیاردونه ډالر دي دا نقل د هغې په شان دا ملکیتونه جوړ شوي غصب کړي دي دا بېرته خلکو ته ورکړل شي دولت ته راوړي دا خو د وظیفه د طالبان شو د کارو دا کار مګر طالبان نه کوي اما دلته ګرام ولې نړیوال بولي وایي دغه نړیوال چې حقوق بشر مدافع ځان بولي په هغه وخت کې ولې زمینه دې ته مسید ولې القاب باید ورکړل سي دا غلط توجیه ده جهان اوس نړۍ اوس ګوري چې په افغانستان کې څه تیریږي پاکستان حتی پاکستان حاضر نه دی چې افغانستان په رسمیت وپیژني ایران حاضر نه دی چې وپیژني سعودي نه پیژني ترکیه ای نه پیژني نو یو پکې یو مشکل خو موجود دی که نه حتی پاکستان پاکستان که قانون حکومت کوي مونږ خو ولیدو که نه عمران خان د قانون په اساس حکومت یې لیرې شو بل نفر راغی هر څه چې په پاکستان کېږي د مدني قانون په اصول باندې کېږي په افغانستان کې چېرته ده موضوع خو داخل خو مقایسه کوي دغه ګوري که نه که پاکستان کې د مخالفینو حقوق نقض شو هغوی لاړو ستره محکمې ته لاړو ستره محکمه حکم وکړو چې نه دغه کار غیر قانونی و مونږ دغه امکانات لري د طالبانو د حکومت پر اصول باندې دا کوم امکانات موجود دي نه نه لوجل دې پیژني نه شورا دې پیژني خالدي صاحب تاسو ویل چې کچری د ناقضینو موضوع را مستکی باید اسلامي امارات د ټول جایدادونو هر څه ورنه واخلي بل اړخ ته د القاب ته که راسو د القاب هم باید واخل څه سي او د دې تر څنګ که نظرونه داسې یو چې ځینو په نومونو باندې چې هغې جرمونه کړي په افغانستان کې خلک بدې خاطرې لري اما د دوی قبرونه په میلیوناو پیسې د خلکو له بیت المال څخه جوړ سوي دا سرنوشت به څنګه کیږي صحیح ده ټول باید طالبانو که په طالبانو د خلکو دا حق دی چې د دوی نه دا پوښتنه وکړي دا د فاسدانو نه دا خلک چې دا مملکت چور که او دا میلیاردونه ډالرونه چور او چپال کړو دا په طالبانو باندې د خلکو حق دی غاب دی چې دغه پوښتنه وکړي بې د هغې نه چې دا سړی پښتون دی که تاجک دی که هزاره دی که ازبک دی که دا څه کاره و باید عدالت که طالبان عدالت غواړي دغه باید تطبیق کړي
په دې خاطر چې هغه توازن برابر سي تاسو نه وس په لنډې راته ځواب ووایئ. یو دوه سوالونه دي. یو دا چې د نیویورک ټایمز د راپور په اړه غبرګونونه بیا داسې دي چې دغه بې اساسه راپورونه په دې دي چې دلته دوی نه راځي په افغانستان کې د خلکو نظر نه راخلي، هلته د ځینو اشخاصو په اساس دوی دا خبرې کوي. تاسو کوم نظر منئ؟ نه نه نه، دا بالکل غلطه خبره ده. هغوی په اوو میاشتو کې دلته دی، په څو میاشتو کې په افغانستان کې تیر کړي دي. دوی خلکو سره مصاحبې کړي دي، ویډیوګانې موجودې دي، هغو خلکو چې وژل شوي دي نومونه موجود دي، چېرته چې وژل شوي دي هغه ځای معلوم دی. خالدي صاحب، د همدغه لیستونو په اړه مخکې ټول ژوندي راووتل، کله چې راپور خپرېږي چې وژلي دي هلته راځي وایي ټول ژوندي دي. اوس خو دغه خلک چې په دغو ویډیوګانو کې نومونه یې واخیستل شو، دا د کورنۍ سره خبرې شو، دا خو ژوندي راته وښیي که نه خلک چې دا ژوندي دي، دا سمه خبره نه ده. هلته په ویډیوګانو موجود دي چې یو قومندان وژل کېږي، په ټوپک ویل کېږي. دلته دا په ټولو ولایاتو کې موجود دي، په بغلان کې دا اتیونه نور کسان د افسران د منظر تللي دي. په قندهار کې یو سل او څلور سوه افسران او سرتیري نیمایي غایب دي، نیمایي وژل شوي دي. په فراه کې ډېر دي، په ننګرهار کې ډېر وژل شوي دي، په بلخ کې همچنان، په جوزجان کې. ولې مستند نه وړاندې کېږي خالدي صاحب؟ که چېرې دا حقیقت لري خو مستند نومونه موجود دي، لست موجود دی، تاریخ موجود دی چې څه وخت وژل شوي دي. څنګه معلوم نه دی؟ لست که غواړي زه یې درته لست ولیږم. یعنی تاسو باور لرئ چې دا کار سوی؟ خو دلته ستانکزی صاحب وایي چې اصلا دا مسایل وجود نه لري، زه خپل عملا ګرځم. ستانکزی صاحب څه خبر دی؟ دلته خو دا خلک نومونه موجود دي، ولایت معلوم دی، کورنۍ موجود دی، نوم یې پلار نوم یې چې دا خلک چې وژل شوي دي موجود دي، وظیفه یې چې څه کار کوو دا نوم ټول موجود دي دلته. مننه کوم خالدي صاحب، تاسو نومونه ورکوئ مفتي صاحب حکیمي ته چې په نیویارک ټایمز کې لیکل شوي دي دا ټول نومونه. زه یې لنک تاسو ته لیږم. کور دي آباد. ټول نومونه په نیویارک کې موجود. ډېره مننه کوم.